گرانولډونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهم لکه څنګه چې تاسو ته معلومات شته موږ په تیر درسونو کې په دې خبرې وکړی چې څنګه کولی شو مونږه د پاورایسو یا دอัลټراایسو په واسطه باندې د یو سیډی ایمیج واخلو یا یو نوې ایمیج جوړ کوو او یا د یو سافټویر ایمیج واخلو په همدې شکل باندې موږ په دې خبرې وکړی چې څنګه کولی شو مونږه یو بوټیبل یوزبی جوړ کوو این مطلب د سیډي په ځای باندې فلش یا يو اس بي کې وينډوز رائټ کو داغه څه پاینده کې مونږ لکه د وينډوز سيډي په شکل استفادہ وکړو خو ډیر کسان سره سوال دا دی چې دا وایي چې استاد څنګه کولای شي مونږه یو ملټي یا ملټيپل بوت يو اس بي ډیس کیه يو اس بي فلش جوړ کو دا په دې معنی چې دوی غواړي چې پم د یو فلش کې ام وينډوز 10 ام وينډوز 8 او ام وينډوز 7 انستال کړي کچېري کمزې کې ورته وينډوز 10 پکاري دمديو فلش نه کار وخلې په کمزې کې چې وينډوز 8 انستال کړی ای. ام د دېو فلش نه استفادو کېو کمزې کې ورته وينډوز 7 پکاري ام د دې یو فلش نه استفادو کې نو زیاتره سره 10 سواللې چدا کار هم کیږي او زنم غوړم پام دې ته سر خبري وکم دا په دې خاطر چې کوم کسان پايټي کې کار کوي یا کوم کسان چې د کمپیوټر ټیکنیشین دی دکانونو لري د کمپیوټر هغه چې کله یو مشتری ورته کمپیوټر راوړي نو توبن کې دې شو مشتری و چې ماته وينډوز 7 واچو یو مشتری ورته چې ماته وينډوز 10 واچو نو بل کې دې شو چې ماته وينډوز لينکس انستال کړه نو دا چې اوس دا سړی د هر یو وينډوز د بارا خپل فارمټ فلش فارمټ کوي او هغه کې نو ویندوز انستالوي دا ډېر وخت نيسي وښایي کې او کله جدا جدا فلشونه کېدا انستالوي هغه نو دا, دا مجبور دا دی چې د 3 سلور فلش دي صرف د ویندوز د انستالیشن د پروسې لپاره ساتي نو نن تا تاسو سره په دې خبرې کوم چې څنګه تاسو کولای شي په یوه فلش کې تاسو درې سلور پینځو ویندوز معنی اگر رائټ کوي او دا فلش ملټيپل یا ملټي بوټیبل فلش جوړ کړئ دینه نو ډېر سافټویر شته د خچ ماته معلومات شته یو سافټویر دی د وينټای پون بنیاد دی بل سافټویر دی پونندو وين یوز بی پون بنیاد دی د دې ډول سافټویر په واسطه باندې مون کولای شو چې ملټي بوټیبل یوز بی ډیسک جوړ نو اول ځل ازم تاسو سره په دغه وينټای سافټویر باندې خبرې کوم اوول دا خومه تیار ځان سره په کمپیوټر کې ډاونلود کړی نو کچیل تاسو ورې چې دا وینټوای سافټویر ډاونلود کې دا د ډاونلود دا کولډرای غان دی فری تاسو څنګه پیسې نه اخلي څه چې اوکې ګوګل کروم بخلاص کئ ګوګل کروم چې خلاص کو په ډی اډرس بار کې بولي کې چې وینټای.نت او دا غنورسره انټر باندې کلیک کئ چې کله انټر باندې کلیک کو تاسو دا د وینټای.نت ویب سټ خلاصې د وی وبسایټ کې با کچیر تاسو غواړئ چې ټیسټ دایسو وګورئ چې کوم آي سو کولې شوم د دې سافټویر پوسته باندې انستال کو دي زینا کوله شي خو د سره زما کار نه شته ځبن کار نه شته مونږ راځو ډاونلوډس ته ډاونلوډس ته چیرې غلې تاسو د دې ډاونلوډس څخه تاسو کوله شي د وينټوای سافټویر تاسو ډاونلوډ کړئ چې کله په دې کېږي کوم ته د فاینل ریلیز کيږي د دې سافټویر فاینل ریلیز کومې وي د تاریخو نمدل تکي نو مونږ سره وينټوي دو وينډوز زيب سافټوير شته دي لينکس ته پرشت دي مونږ مونږ ته چي په کار دي مونږ چين کمپیوټر کې وينډوز انستال کړی اپريټنګ سيستم انستال کړی لينکس اپريټنګ سيستم نه انستال کړی نو څه کوم دا غا سافر انستال اوه داونلود کوم په دې باندې کلکوم چې پدیم کله کلیک وکړ بل صفه خلاصي کې تاسو ته لنک درکې دا د وينټوي غا فاینل ریلیز دی چې لسه ورزمخه کې دا چیشه دلته فکر کوم دا ریلیز شوی دا دلته اپډیټ شوی دی نو لاند چې کول تا سوراش تل تا ګوره په ځیپ شکل باندې دی یو سیټ اپ مون سرشتہ لینکنېشت درې ډاونلود چې مونګه ډاونلود کو دلته مونګه سره لینکس تا لايف سيډي دټایسو دامن د پکر لینکس مونتن د پکر کچې راستاسو کمپیوټر کې لینکس انستال یو وړ ملټي بوت یوز بی ډیسک جوړ کې نو بیا دا واخله نو مونګه چون کمپیوټر کې زمو سره مايكروسافټ وينډوز انستال دا وينډوز 10 نو زه دا اخلم مهمنه د کوینډوز 7 کوینډوز 80 کوینډوز 10 فارق م کوي نو زه په دې کلکم چې کلم په دې کلګو کو د دې سیټ اپ ډاونلود به شروع شي دا تاسو ګوري دا ډاونلود کیږي نو دا ود دې د ډاونلود کولو طریقہ نو چې کلا دا ډاونلود پوره شو چون دا زیپ فارمټ کې دی زیپ شکل کې دی نو دا په تاسو ان زیپ کې دغه سافټویر دا به انزيب کې دغه نور څه بداته سکه یې انستال بکي که چیرې زیب نام کوله شي په زیب شت فارمټ کې هم تاسو کوله شي دا سکه انستال کړي دا د اېدل تدا ډاونلوډ شو ما چون تیار ځان سر دل تراوسه ډیسټاپ کې دل تمي کاپی کړې دي دل تما سر پرو دي تاسو کوم رائټ کلک کوم دی باندې دا اکسترا کوم اکستراټ هیر دې ځونه مکلګو کو دا سافټویر چې په زیب شکل کې دی اکستراټ کله عادي شکل تا نو په دې باندې ډبل کلیک کوم چې کله ډبل کلیک وکړو دا غوري دا وینټری سافټویر دی هغه سیټ اپ یې ښاډي په دې باندې ډبل کلیک وکړو کلیک چوک یو اس پ انتخاب کړئ او دا غن روسه بتاسو دلته وګورئ دا سافټویر به مونږ سره خلاص شي چې کله خلاص شو دلته دا سافټویر به مونږه اول انستال کو پسې کې انستاليږي دا سافټویر بتاسو په دغه فلشونه چې تاسو په کمپیوټر کې لګولې اوس ما سره دوه فلشې دي یو دا فلش دی پننم دو اسلام د اسلام مرکو بل دا فلشته دي کی ماسر سافټویر د ځنه غوړم چې فارمټ کوم پدې کې دا وينټای سافټویر انستال کوم دا اسلام فلش ماسر دوه د 2 جي بي تقریبا د کې غوړم دا ملټي غوړم چې ملټي بوت یوز به تاس جوړ کوم دا نو زه کوم دا انتخاب و مرته دلته وګورئ تاسو د 2 جي بي د 2 جي بي نو دغه د مثلا دا چې دی خپل فلش دی دا د دې د دقیقو سیده سی نشي چیغه بل فلاش فارمټ کې چې د ډیټا د مون سره نو زه دا مرته انتخاب کوم دغه نوست دا انستال کوم انستال بن چې کلیک کو تاسو دغه سافټویر په تاسو په د یو اس بی رس کې انستال کل تما ماته میسج راکې چې سم ډیټا تاسو په دې فلاش کې دغه بلا شي زه دم فرق نه کی مخه لړ یس بنم کلیک یس بنم چې کلیک دا, دا فارمټ کی, کلی کلی کی نو دغه فلاش په مون سره شیدا دا چې ګور دا, دا, دا فارمټ کی او دا سافټویر په دې کې انستال شي مونږه دا دا سافټویر انستال شو کنگریچولیشن وينټوي هاز بین سکسسفلی انستالډ ټو دی ډیوایس دغه سافټویر ډیوایس کې وینټوي سو انستال شو دی اماغه 20 جی بی فلش کستا سو پیا دی بېرته دا انستال شو دا طریقې ډیر اسانه ده اوس بس چلو کې تاسو سره د وينډوز ایمیج پکم ځکې مثلا سکدې ډرایو فدرا شمل تما سره د وينډوز ایمیج پونبانې یو فولډر د دې کې مسیر د وينډوز ایمیج زغواړم شي وينډوز 7 او وينډوز 10 دا غواړه ما د پدی فلاش کیسه کما بوټي بل کما ان بوټه د فلاش بوټي بل کما دغه دوه وينډوز کانته لپاره نو د دې کوم خاص بل طریقانه لري تاسو څه چل بو کې سومره وينډوز غانې چیډي رائټ کلک وکي دا به کاپی کئ چې دا م کاپی کبري ته ولاړ شي مای کمپیوټر ته او پم دغه وينټ فای چې دا غستا سو فلاش دې وينټ فای پون باندې رینیم شه په دې بل کلک وکي دا به خلاص کئ رائټ کلک او پیسټ باندې بکله وکي نو دا کا سافټویر بس شي دغه دوه نه اپریټینګ سیستم شي تاسو هغه سیدا به دواړه کاپیش تاسو فلش تا چې کله دا تاسو فلش تا کاپیشو نو زه چې کاپیشی اغه نروس تاسو فلش بوډی بلکی پدې خاطر باندې شدا وخ نسی دا کاپی دی نو زه دا ریکارد پاس کوم چې زمونږ ډېر وخت په دې کې ځای نشي بیا روس چې دا کله کاپی پوره شوالک ما ته خبرې کوپه دوستانو تاسو ګورئ دا چې زمونږه سافټویر ټول یز به تا کاپیشو او تہ قد ساده طریقه دا چې تاسو باغه کوم ورډنگ سسٹم چې تاسو سره دی هغه به دایریک په دایک کاپی کوي نو اوس سخه لته سو کمپیوټر ریسټارت کړي د کمپیوټر د ماډل پاساس باندې کډل کمپیوټری اف 12 کلیک کړي ک اچ پی کمپیوټری اف 9 کلیک کړي ک کمپاک کمپیوټری اف 10 کلیک کړي نو کولی چې بوت منو خلاص کړي تاسو ته دونه نی اپریټینګ سیستم راځي یو به تاسو ته د وينډوز 10 راځي او بلبله د وينډوز 7 راځي تاسو کوم یو په کمپیوټر کې انستالوي نو دا د ملټي بوت یوز بیټ ډیسک د جوړولو لومړی طریقې